اغلی ډیویس، تاس په نظر تماس کمیسون څومره په خپل کار کې بریالی ده؟ سلامونه د تاسو ته ورسیږي لیدای صاحب. همدا رقم تاسو درون ملما همت صاحب ته، او همدا رقم ډګروال صاحب ته، او تاسو د تلویزیون ټولو لیدونکو ته خپل سلامونه وړاندې کوم. دغه تماس کمیسیون چې جوړ شوی دی د نیک کار دی، د خلکو د بلل افغانستان ته بیرته، دا هم یو نیک کار دی. ګورئ، کاشکې همدا رقم یو کمیسیون په هغه وخت کې چې په 2000 کال کې امریکا چې راغله افغانستان ته، کاش دا رقم یو کمیسیون هغه وخت هم جوړ شوی وای. نن بګم موږ تاسو له دومره ستونزو سره نه وای مخامخ. دا نن ورځ چې طالبانو دغه کمیسیون را جوړ کړی دی او خلک را بلي، زه په دې باندې پوهېږم. موږ تاسو په افغانستان کې په مخکني نظام کې ډېر زیات غله درلودل چې هغه په افغانستان کې ټولو ته معلوم دي. په دې باندې څوک نشي کولی چې سترګې پټې کړي. مګر همدا هم ډېره زیاته مهمه ده، هغه اشخاص چې په مخکني دولت کې وو او مهمې دندې اجرا کړې وې، چې هغوی بېرته خپل وطن ته راشي، د دې نه چې په نورو مملکتونو کې هلته واوسېږي او هلته دوی نورم ستونزې د خپل وطن دپاره جوړې کړي. نو د دا رقم کمیسیون د جوړولو لپاره د ښه کار دی. ګورئ، که همدغه کار د بن په کانفرانس کې شوی وای او طالبانو ته هم دعوت ورکړل شوی وای چې تاسو راشئ، موږ داسې یو کمیسیون جوړ کړی دی، موږ تاسو ته عفه کړی ده، موږ تاسو سره غرض نه کوو. همدا رقم پروتوکول چې دلته اوس جوړ شوی دی، همه وخت هم طالبان ته په هغې وخت کې همدا رقم پروتوکول جوړ شوی، زه فکر نه کوم چې ډېر خلک به هم دې ته مخه کړې وای چې دوباره ټوپک را پورته کړي او د خپل د وطن د ژغورلو لپاره کار وکړي. نو دا یو نیک اقدام دی، زه فکر کوم دته باید یو په ښه نیت باندې موږ تاسو باید وګورو. په هغه وخت کې د اسلامي عمارت د غړو سره دغسې برخورد نه کېده یا وړاندیز ورته نه و سوی چې راسي؟ ګوریا، خپله طالبانو په هغې وخت کې وغوښتل چې په دولت کې شرکت ولري یا همدا رقم دوی ته عفه وشي. مګر هم د دوی سره څه شوی شو چې دوی سره ډېر ظلم وشول او دوی یې بیخي واخیستل. اکثره یې په بندیخانو کې واچول، اکثره ګونتانمو ته بوتل، ټولې بندیخانې په همدغه خلکو باندې ډکې وې. همدغه وې چې عقدې را پورته شولې او ستونزې را جوړې شولې. زیاتره غړو په نورو مملکتونو ته یې پناه یوړله، زیاترو په کلیو کې چې که چېرته همالته پاتې شول، همالته واوسېدل او د هغوی په کورونو باندې حملې وشولې. ګورئ، د هغوی سره ډېر ظلم وشول. همدغه د ظلم په خاطر باندې خلک پاڅون را وکړل، خلک را پورته شول. نو د دا رقم کمیسیون په جوړولو سره زه فکر کوم دا یو ډېر هوښیار کار دی چې حکومت کړی دی چې خلک را بلي. هلته وویل شول چې موږ دوستم را غوښتی دي یا نور کسان. موږ په دې باندې پوهېږو چې دا ټول غلي دي. د افغانستان بینالمللي غله هم دوی دي. دا د افغانستان هغه خاینین دي چې موږ هم هغه نه وایي چې دغه شپکلن وکړل، نه هم چې پوښتنه وکړي په دې باندې پوهېږي یو خاینده یه. مګر هم د دا رقم کسانو په خپله وطن کې ساتل بهتره دی نه چې دوی راشي په ترکیه کې او په دوکیه کې دلته کښېني. که چیرې دغه اشخاص چې نن انتقاد پې کېږي عفوه ورته وسي او راسي د دغه کمیسیون له لارې افغانستان ته، دلته ګټه څه ده او که چیرې د باندې پاتې سي زیانونه څه شته؟ ګوریا، که چېرته افغانستان ته راشي ګټه به یې اقلا دومره وي چې هغه خلک چې نن ورځ همدغه دوی چې تمام ورځ شپه او ورځې پورې چیغې را پورته کوي او وایي چې موږ همشموله دولت غواړو، خو راشي افغانستان کې اما شموله په دې باندې نه کېږي چې ته باید ته هلته باید راشې په افغانستان په دولت کې باید شامل اوسې. راشه مثلا یو افغان وګړی باندې واوسېږه او کله شي چې خپل نظر لکه یو عادي عام وګړی باندې خپل نظر شریکې، که چېرته نظر دې ښه وخوا افغانان به دې غږ واري، که چېرته د نظر سم نه وه نو هغه څه نیمې کولی شي چې ادامه ورکړي د خپل د وطن د جوړولو لپاره. دې نه چې دوی په بیرون کې ناستې ګوري، په بیرون کې دوی هم اوس همدا انګلستان کې دي او په امریکا کې دي، په ترکیه کې دي، یا په نورو مملکتونو کې دوی کینی هلته ګوندونه را جوړوي. او بیا بېرته جالبه خبره ده چې د ګوند په منځ کې دوی به بل ګوند را جوړ شي. ولې دغه تیر چارواکي او سیاسیون د باندې سیاسي جریانونه او ګوندونه جوړوي؟ ګورئ، دوی په خاطر باندې چې دوی مزید د غلې لیدلې په افغانستان کې غواړي چې بیا حاکم شي، بیا دوباره همدا رقم غلې وشي کړی. هغه زری موټر به چې دوی ته ګرځېدل، هغه پاچایي به چې دوی ته درلودله، هغه حکومونه به چې دوی ته چلېدل، هغه کارونه چې دوی په افغانستان کې غیر قانوني کول، او چې دوی د افغانستان نه بیرون وتلي، اکثر ته اعصاب و تکلیف پیدا شوی دی. نو دوی په خاطر باندې بېکارۍ نه اوس نور څه کار دوی نه ویني، بغیر له دې نه چې دوی ګوندونه را جوړ کړي. او دا ګوندونه یې ځای نه نیسي، دوی
چې د دې کم وخت لپاره د ګوندونه به تاسو ووینئ چې جوړېږي، نمونه به وي، مختلف مختلف نمونه به په دې باندې کول کېږي، بیا په خپلو کتنو کې به ته جوړېږي نه، بیا دې چې وګوري یو واړه پروژه به کېده چې د کوم استخباراتي مملکت نه به یې ترلاسه کړي، هغې ته هم بیا هغه پیسې خلاصې چې به په خپلو کتنو کې هم هغه پیسې به یې تراغله کړي. نو دې په خاطر باندې دوی په دوی باندې اصلا هېڅ نشي کولی چې ملا ته وتړي. دا د افغانستان هغه مشهورې تیری دي. دوی کولی شي چې ما تاسو ته ووایي چې اوس د فکر وکړي دوی دومره شرمېدلي دي چې اکثره یې په خپلو کورونو کې بندیان دي، په خارج کې چې په خپلو کورونو کې بندیان دي، بیرون ته نشي وتلی. څه وخت چې بیرون ته وځي دوی د عام افغانانو سره چې مخامخ کېږي، عام افغانان ورسره چلنج کوي، ورته وایي چې تاسو افغانستان کې تاسو څه وکړل. نو تاسو په دې فکر کې مه اوسئ چې دوی افغانستان بیرون وتلي دي چې افغانستان کې ژوندونه په خطر کې دي. همدومره چې دوی په اروپا کې دي، همدومره شرمېدلي دي، همدومره دوی په قید کې دي. زه فکر کوم چې دوی نه صرف په کورونو کې په بندیخانه کې، دوی په فکري بندیخانه کې هم دي چې هغه د ګونتانامو د بندیخانې نه هم بهتره دی. دوی چې هغه د شپې چې خوبونم کوي، دوی دغه خوب ما را منه دی، دوی خواهده دو پیگی چه در افغانستان در ملک دوی چه وکره، پیگی چه بسم خیانت وکره. نظرونه بیادی دوی دادی چه من که دی باندی میو دی افغانستان پا غم یا دی افغانستان پا درد دردی گوزه که خود درد اول فعالیتو نکو. دوی سره لک چی غیرت هم شایی لک غیرت دید نه، لک غیرت هم سره شایی خمده توپک دی وقتی پا افغانستان که دیم دقیق توپک بوده کری. که طالب پرون رس پا افغانستان که جنگ دیده لخو پا خپل افغانستان که دی توپک پورده کرده و خود این باری دی خارج نبود توپکی را پورده کرده. دی خارج دی که ما پا نظر سه چی صرف هم اقاقه پورده کول ده دی یو بیغیره ده کار ده. که دی ریفتیه چو غاری چه افغانستان که اقاقه دیوار رو درشی او غاری دی افغانستان میلی گتو داشت من پادشه خراش پا افغانستان که دی میلی گتو طرف داری بکن. تو چنگی دی افغانستان رو بیرون را وطلعی او دلت غاری چه جگری تلمن ووهی او نور هم زیبه خبر تا سوک مکسر اقا تیری چه دلت اوز رازی پا افغانستان که کنیشی چی یو چکارا بوی رازی بیایی چه والا مگه افغانستان که دی گل جور کرای دی او دی مقامت که و دستی که و جا تری دو پارا چه در خم کسان که دوستم چه یو دوی رو پینی چه پا جیب کشتا دی چه غلقی دی افغانستان او غو تاوا چه گفت آور که ورتمی چه مگه دستی پروژه لرو دی غارو چه پا افغانستان که مقامت کرو دی دومره کسان درو سر دوغون پیسی راش کول دی آقا بچارگز که بیا سبات وروان یو علا کسه دی وکرن تا خورو بیچی دی مقامت لرو دستی دومره کسان رو چشه باشو به وعه و داری گرگو که طول به طالبان و به واقص طول مرکل یو قصه و تراجوله کلی دی دوی دقیق اقدامات دی میلی گرتو پر زد دست هست به نظر؟ واضح خبر داره گوره هر آقا چوب چه دی توپک خبره کوی آقا دی میلی گرتو تا جمن کسانه دی هر آقا چوب چه دی افغانستان بیرون کوشش کوي چې د افغانستان د ملي ګټو ته ضرر ورسوي د دې لپاره کار وکړي چې موږ څنګه نور وشو کړی چې افغانستان کې د جګړه ادامه ورکړي هغه کسان دې مننه درنو لدونکو دا ملرو بیرته باندې هغه جریانونه او سیاسي ګوندونه چې جوړیږي د دغه ګډون کوونکو ته غړو ته څه مشوره لري؟ ګویه ما خو د دواړو طرف بسونه واورېدل. یو شی به زه ووایم، زه خپله ګورې زما ډېر وخت کېږي چې په دې اروپا کې تېر شوي دي، او دغه څه شی چې زه ویایم دغه شیان دي چې واقعیت هغه انسان که چېرته وغواړي د افغانستان په حقیقي تاریخ باندې پوه شي هغه کولی شي چې هغه شیان وویني او تبیل ونی او خپل هغه بېرته بیا خپله تبیل وکړي چې آیا په افغانستان کې چا ښه کوي چا بد کوي. ګوره دا که چېرته موږ تاسو نن راشو ووایو چې څو کسان په افغانستان کې ډېر ښه دي او د نور ټول خراب دي، په دې خرابو کې به هم ښه کسان هم شته. ګوره که چېرته موږ تاسو اشخاصو ته راشو دا یو واضح خبره ده که د اشخاصو نمونه واخلئ دا یو بینالمللي خاینان دي. لکه مخکې مو چې تاسو ته ووایي چې هغوی هم اوس ملت ته هم خپل مخ نشي راښکاره کولی. او دلته عزیزه چې تاسو خپله پوښتنه وکړله د ګوندونو چې آیا د ګوندونو جوړول ښه کار دی که نه، ګوره دوی کولی شي دا یو ښه مصروفیت دی زما په نظر سره د دوی دپاره چې د ګوندونه په خپلو کتو کې د پرینټ چې را جوړې دي کېدو خو دوی خپله خپل ځانونه یو ورسره کولی شي چې اقلا وپېژني چې دوی په خپلو منځونو کې هم متحد نه دي. دوی په خپلو منځونو کې هم هر یو غواړي وي چې د دغو ګوند مشر باید زه وم، په دې ګوند کې بایزه در رهبری وکم. دا زما خبره باید تو چلیگی افغانستان کی به مشکل حل کی؟ دوی مشکل در افغانستان علاوه اولش خوشحال کاله در میدان رو تبر خالی و حل کرای بیوا. دوی چه وکرل؟ دوی خود تنها دیده پاره بی کوشش کرل چه تنگ خپل جیبونه داکی او تنگ دیده پاره بی چیزه تنگ یه وزوش مکه در افغانستان رئی جمهور شما هر یو وادی یو رئیس به چراغ افغانستان که به رئیس شما سبا تا بی فکر نه خوبونه بی در ریاست جمهوری و
هیڅ هغه په نن به موهین شو په وزیر به برکنی ولا وزیر به چشلا پر جمهور به برکنی ولا تیر شل کال سیاسي عذاب او جریانونو څو کړل افغانستان ته امدا یو کړ چې افغانستان نن په یو ډیر غټه اقتصادي او سیاسي ځواک موږ تاسو استو ایدو په خاطر باندې ورته وګورئ چې چیرته ستونزې په افغانستان کې نه وي موږ تاسو باید په دا رقم اقتصادي ځواک به وای اقلا افغانستان خو به نن دغه شل کاله چې دوی کار کړی ایدو اقتصادي انتوانه خو به رایستلی وه احتیاج به نه وه نورو مملکتونو ته دوی څه شی وکړ په دې شلو کالونو کې مشوره مو څه د دغه سیاسي جریانونو سیاسي ګوندونو ته او له اسلامي اماراته څه غواړئ ګوریا چې چاته دوی د ریښتیا د افغانستان کې غواړي چې کار وکړي نو د افغانستان په اندغه ګوندونه دی راخلاص چې افغانستان کې عمل خپل مبارزه د خپل مختبوز یم د خپل کو فکری فکر چې غواړي چې مختبوز افغانستان کې د مختبوزي او راغلو د امارات امارات چې لکه دلته شوز دي امارات به ډیره خبره وکړه د انجونو د مکتبونو خلاصول دي چې هغه باید هر څه مزه چې وو کې هغه راخلاص کې ګوري نن د ډیره غټ ستونزو سره چې موږ مخامخ هستیم دوی په خاطر باندې چې هر څو ورځې لکه د جاکر مملکتونو نن به طالبان په رسمیت وخت پیژندلې وای چې دغه د نجونو د مکتبونو ستونزه مننه کوم ډیره مننه له تاسو نه اغلی ډیوی راسخ صاحب او احمد صاحب درنول دونکو تاوده باسونه پر همدې ځای پای ته رسیږي چې مو واورېدل د میلمنو نظر وو ته خدای په امان لیدلو مو مننه